د یوټیوب د نړۍ لیدونکو اوریدونکو او مینوالو سلامونه او نیکې هیلې. زموږ د ایجوکیشن فیلډ سره تعلق درلودونکو ډېرو ورونو دا مطالبه وه چې ته زموږ دپاره د یوټیوب چینل کریټ کړه. د یوټیوب چینل چې دی د امان الله اچکزی لیکچرز په نامه دی. پر کوم چې اوس دا ویډیو ګوري د دې څه مخکې زموږ د یوټیوب چینل نه و، نه د دې څه بعد کې کوم چینل لا سره زموږ هېڅ تعلق نه. فقط یو چینل نه دی، دا صرف د چینل نوم نه دی، دا ستی د مستقبل یو آنلاین اکیډمي ده. یوټیوب چینل باندې به ستی دپاره مکمله ټاپکان دي. یوټیوب چینل به د میډل سیکشن، د های سیکشن او د پی سیکشن یا لیول تی ته مکمله ټاپکان میلاویږي، که هغه د میت دي خاص کر که د فزیکس دي. تی چې کوم وخت پر دې چینل باندې کلیک کړي تی ته لوړ ډېر اپشنان راځي، ویډیوز تی له راځي، تی ته شارټس راځي، تی ته پلی لیست راځي، تی ته پوسټ راځي. په شارټس کې به ستی دپاره مختصره په 1 منټ کې دننه امپورټنټ معلومات تی که غواړئ چې هر ټاپک، هر سبجکټ، هر یونټ تی وغواړئ چې وګورئ، سټډي کړئ، مطالعه کړئ، تی به پلی لیست لورځي. د پلی لیست باندې به تی ته هر چپټر، هر یونټ، هر کتاب تی ته جلا جلا میلاویږي. کوم ورونه چې د پټواري سلیبس دپاره تیاری کوي د هغو دپاره غټه خوشخبري دا ده چې زموږ د دې یوټیوب چینل باندې چې تی کلیک کوو په پلی لیست کې به ستی دپاره یو جلا فولډر د یو برایټ فیوچر دپاره، د یو روشن مستقبل دپاره په ایجوکیشن فیلډ کې موږ در حد خپل کوشش کوو. ستی څه صرف دا یو ریکویسټ کوو، لایک یې کړئ، زموږ دا چینل سبسکرایب یې کړئ، د بیل بټن ووهئ. زموږ دپاره به د موټیویشن او حوصله افزایي ذریعه وګرځېږي. موږ به نور ستی دپاره همت کوو خلاص او تی چې کوم وخت نټ خلاص کړي زموږ هر سبق، هر ویډیو به درتې پرې درسیږي.